سلام علیکم زین تاسو تاسو خوږ ترمرګری متی الله او تاسو ګورئ سماج نیوز. سماج نیوز همیش ته باردا کوشش کوي چې ستاسو په مخونو باندې خنداګانې راولي. نو هم په دغه سلسله کې مونږ یو پیره بیا حاضر یو ستاسو خوښه پروګرام کې د ستاسو خوښه. نو راځئ مونږ سره اوسئ، یعنی سماج نیوز سره اوسئ. راځه کیمرامین صاحب. دا څه شی دی په جاس کې راغی پیاده لړو بیا به هیڅ چرې نه راځي؟ یو چرک په دیوال ناست، یو طرف ته اوبه دي، بل طرف ته ځمکه ده. نو هغه آگے واچو، دا به کوم طرف ته یاره سي دي اوبو طرف ته بخله کنه. پروگرام نوم دی ستاسو خوښه. نو بس د خپلې خوښې راته څه ووایم؟ خپلې خوښې راکه تو ته څه ووایه. زما خو نن سبا مشهور دی پرمان کسکرو، د هغه یو شعر مشهور دی، هغه را ظالمې اور خو راباندې بل خو نه کو. یو دیوال دی پاغي وای چرک ناست دی، یو طرف ته ځمکه ده، یو طرف ته اوبه دي. نو هغه چې انډ واش یو کم طرف ته ابا کور ته پرو دي بھائی شیرونه ډالی کوي. نو تاسو یې ووره وی جانانا تیرے گھر کے سامنے، وی جانانا تیرے گھر کے سامنے، دو تکور پاور کے بعد جان پانسی کو ما وی ما در تا ویل دو بے تما دا، وی ما در تا ویل دو بے تما دا، وی دھرم خواگ دی ما بتا نہیں روی نا بیدا دے قسم دا دل دا پارا وی دا دیم تیاس تر کی دے تل پا دنیا وی نا متی اللہ دمرا پا ماگرانے دا دے بازار را تسرے چگے وقت پجاس کے راگ پیادہ لڑو بیا ویس چرے نہ راج داس شیر پجاس کے لاڑو پجاس کے راگ پیادہ لڑو بیا ویس چرے نہ بیا وے چرے نہ راج ابھی نہیں تے نو کاکا جی تاسو دا کوسچن صحیح کو جان لے پر اسنو قدیر اللہ شاہد کم زین راگ مردان ددی دی باڑی چم رامون دے پروگرام نن دی استا سو خا بس یو مزاحیہ کوسچن بگو خا بکی گے ون اولی بخا بک نہیں نہ وای وے فاوا کے مرغے روانہ دا یو کسو وشتا نو اگر اپری وتنو اگر مرغے ہملا شوا پے ہے ٹکی بچی وگا جمدی پاس پاتی شو دا سنگ جمدی پاتی شو آو جی مرغے آو جی نو اخو مرغے ڈیرا مننه جی زمون پروگرام دې استاس خو بس خپل خو ته سو وی ظالم اور خو دې را باندې بل بل نه خو کو څنګه چې تاسو کو ته پرمان کس کر نه سو اډه تیز هو کې را باندې هر ځای کې هغه شعر ویل کیږي. نو السلام علیکم. وعلیکم السلام. استاس نو اما پیز محمد دل صلی الله علیه دل جی ګل بي درغلی بابا نو ګل بي خوړم کدا څه شي دې چې پر اسی لاس یو غټلې کدا شي لاس یې به له دا جو ډالر دې ډالر دې یو بل څه شي دې جی یو پیر بیا وے چھ پر اس نو لس ہے او گٹا دے چھ کتا چھ لس ہے بے دا ہو روٹے دا آ جی آ دے ہا زان دے پر بخپل لس نو پلا کا وگلے ون دے ازو پروگرام نوں دے استاد ہا بخپل خو خیرات سو ہے بخپل خو خ بار دا اس طرح دے چھ دے پرمان کس کر سے شیر را پرین دے او دم دے ڈیرو نہ ہوے بل سرات یہ رزبر سو ہے سو ہے جی خزا بس جیسے کارو کہ پیشو آواز ہوا اس چیز رہنے نہ نہ دوڑنا رہتا ہے موڑے تو با دیوال چرک ناستی دیوی انڈے واچولا نو یو طرف تو اوبدی بل طرف تا زمکا دا با کم طرف تا پریوزی کم طرف تا خوخی السلام علیکم. وعلیکم السلام. کاکا جی ودو تا پوسا کولی بالکل اوکے جی پکے گئے خوانے نہ ولے بخا پکے آ سے نہ منگوے کور کے تا چا سویلی او غصہ با منگ واندی نہ نہ ولے بدا باندې غصہ او بس زمنگ پروگرام دی استا سو ہا نو دی کہ منگ استا سو نماز اخی او تپوس دو کو نو پ دیوال واندی چرک ناست دی او یو طرف تو وبدی او بل طرف دسمہ کدا وی اگے انڈا واچولن دا کم طرف تپ دیو یہ رچ پ دیوال ناس نو زخم پ دیوال بدغه کی کنا چوکے خیر دے گیدی شتا سو غلطی گئی ہاں یو طرف تو بدی او یا او یو طرف تا یو طرف تا زمکا دا یو طرف تا زمکا دا کم طرف تا چھے انڈا واشی کم طرف تا پلیو یہ رہ دیو پا دیوال انڈا نا چھے یار
وی بجاس کے راہ گئی پیادہ لڑو بیا بھائی سرے ناراضی بجاس کے لڑو او پیادہ یہ دیر ناراضی یار نو ٹاک نو ٹاک نو ملگرو امید لرن چے داس ودی پروگرام نہ خوندون اگستی نو زمون کوشش ہے استاد بمخون و ہنداگان راوی نو دراوان پروگرام پور استاد نو غاڑو اجازت دا اللہ پاوان